بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن مې ان شاء الله موږ په ګلوبل وارمنګ باندې خبره کوو. ګلوبل اصل کې د ګلوب نه ہوتے او ګلوب موږ وایو ټوټل چې کوم زموږ دنیا ده. کلیر دا پر اساس زموږ دنیا ده نو دا دې ته موږ ګلوب وایو او وارمنګ څه ته وایو ګرمي ده. د دې خبرې مطلب دا دی چې دا زموږ دنیا ده. د دې دنیا چې چاپیره زموږ اټماسفیر دی کنه الګ دا اټماسفیر دی. د دې دنیا چې کوم چاپیره د اټماسفیر دی په کې مطلب مختلف ګیسز دي مختلف ګیسونه دي. بهرحال موږ د دې دنیا خبره کوو. د دې دنیا به دا ورو به ګرمېږي. د دې دنیا یا زموږ چې کوم ځمکې ټمپریچر دی دلته تصویر تاسو جوړوم لکه فرض کړئ دلته ځمکه ده دا د اټماسفیر دی نو دې چې کوم ایوریج ټمپریچر دی ټیک ده په هغه ایوریج ټمپریچر کې به ورو ورو زیاتې راځي مطلب ورو ورو به ګرمېږي. که تاسو وګورئ لکه څومره چې یخې علاقې دي هلته کې مطلب د یو کال نه بل کال ته مطلب ګرمي لږه لږه سیوا کېږي. که موږ د خپلې علاقې ته سوچ وکړو دلته مخکې به دومره ګرمي نه وه خو اوس دا ګرمي هغه مطلب 15 کاله یا 20 کاله مخکې مطلب دومره ګرمي نه وه. اوس ګرمي ډېره زیاته وي نو دې ته موږ وایو ګلوبل وارمنګ. او اوس د دې ګلوبل وارمنګ موږ کاز وایو وجې وایو چې لکه دا دنیا ولې مطلب ورو مسلسل دا ګرمېږي. نو دغې نه مخکې تاسو په ګلوبل وارمنګ باندې خو موږ پوه شو خو اوس د دې نه مخکې تاسو زما سره دا ټرم وپېژنئ ګرین هاوس افیکټ. دې ګرین هاوس افیکټ کې دا افیکټ یې درې کوم په دې ګرین هاوس صرف څه نه پوهېږئ. اصل شی دا دی د ګرین معنی ده شین او د هاوس معنی کور. لکه دا بل څه چلې لکه فرض دا زموږ سره څه بوټي دي دا داسې څه بوټي دي چې مطلب ډېر سخت ژمی دی په هغه ژمي کې دا بوټي مطلب په دې ځمکه کې کېږي ټیک ده. نو دې بوټو ته ټمپریچر لږ زیات پکار دی. ټمپریچر دې ته ډېر زیات کم وي نو دا مطلب په دې کم ټمپریچر کې نه کېږي نو دې له لږ ټمپریچر زیات جوړول پکار دي. نو دې ته خو موږ داسې څه اور مور نشو بولولی چې دې ټمپریچر یو ورته سلنډر یا هیټر ورته ولګوو داسې نشي کېدی. دې لپاره ساینټسټ داسې چل کړی چې دې لپاره شیشه بند یو چت یو کمره غوندې کې جوړه کړي نو دې ته موږ ګرین هاوس وایو. ګرین هاوس نو دلته چې کومه دا چت نه دی دا چپ چاپېره دې ځمکې نه علاوه چې څومره چپ چاپېره دا دی دا زموږ سره یا یي ګلاس شیشه او یا زموږ سره پلاستیک نو د دې شیشې یا د دې پلاستیک نه چپ چاپېره په دې بوټو باندې راپاسه دا داسې چړاو کړی. د دې مقصد سره دې مقصد دا دی چې دلته کې بر ګاز زموږ کوم نور دی کلیر دا نور دی نو دې نور نه مطلب هغه ریز راځي دې بوټو ته راغله لایټ او مطلب هیټ دواړه دې بوټو ته راغله نو دلته کې څه لایټ څه ګرمي ته دا بوټي اضافه کېږي څه دې مطلب دا ځمکه ټیک ده خو چې مطلب هیټ دلته سیوا شو نو دا هیټ به اوس واپس کېږي ریفلیکټ کېږي مطلب واپس به ځي داسې دا پسې واپس ځي نو چې دلته ځي دلته کې دا شیشه دی دا پلاستیک دی دا بار ته نشي تللی دا هیټ بار ته نشي دا هیټ دلته پاتې شو چې دا هیټ پاتې شو نو دې بوټو ته مطلب دا هیټ میلاو شو. آسان خبره ده ګرین هاوس مطلب دا دی چې بعضې بوټي زموږ سره په سخت یخنۍ کې هغه بوټي مطلب په هغه سخت یخنۍ کې په کم ټمپریچر کې نه کېږي نو هغو لپاره موږ له هیټ پکار دی. هغه هیټ به موږ څنګه پیدا کوو دغه ځمکه ده په دغه ځمکې کې دا بوټي دي په دې پاسه به موږ داسې پلاستیک ټیک ده چې د هغې نه مطلب هیټ او رڼا دواړه راپاس کېدی شي یا شیشه ګلاس دا به پرې چړاو کړو ټیک ده. د هوا لپاره به پکې څه نه څه ځای کېږي ځکه چې بوټ ته خو CO2 وغیره ضرورت وي نو هوا به پکې هم راځي ټوټل به نه بندوو. نو چې کله دا د نور دا هیټ او لایټ دلته راغله نو څه نه څه هیټ په رڼا وغیره په بوټي ابزار کړي باقي هیټ په واپس وځي نور پرېوځي یا مطلب دا ټمپریچر بار ورو ورو کمیږي نو دا هیټ په بار ته ځي نو دا بیا بار ته نشي دی نو دا ځای به ګرم وي نو دې ته موږ وایو ګرین هاوس. اوس ګرین هاوس افیکټ څه شی دی دغه شان زموږ سره چې کوم زموږ دنیا دی د دنیا په سطح باندې خبرې وکړو لکه فرض که دا زموږ سره زموږ دنیا ده سپوز دا دنیا ده نو د دې دنیا نه هم چپ چاپېره زموږ سره داسې یو بلینکټ یو څادر شان چاپېره دی ټیک ده. هغه بلینکټ هغه څادر ته موږ څه وایو ګرین هاوس افیکټ. دا زموږ سره هغه څادر دی او دا څادر د څه نه جوړ دی دا پرده یا دا څادر د څه نه جوړ دی دا خاص ګیسونه نه جوړ دی ګرین هاوس ګیسز. هغه په دې اوس خبره کوو که خیر خو ما خبره دا کوله لکه زه به اوس دا به هر حال دلته ګوري دا زموږ سره نور دی کلیر دا نور دی د دې نور نه مطلب د ورځې چې کله نور لګېدلی ورځې نوري دا هیټ او دا سخت دې دنیا ته راشي کلیر ته را رواني نو دا هیټ مطلب بیا چې دې ځمکې ابزارب کړو او څه نه څه ابزارب شو چې کوم زیاتې هیټ دی هغه بیا واپس ریفلیکټ کېږي واپس به تمیږي د دې اټماسفیر نه به
یا د هوا چې کوم ځمکه دی نه به دا واپس بار ته ځي نو دا هیټ واپس بار ته نشي تللی دې بار سپیس ته نشي تللی نور ګرمي دلته راغلی که نه دا واپس رپلیټ کېږي به چې ځي به دا واپس نشي تللی بار ته د دې وجې سره دلته کې دا ګیسونه دي اوس یوه خبره واورئ د دې ګرین هاوس افیکټ اوس تاسو پوه شوئ چې دا ځمکه ده دې ځمکه نه چاپېره د ګیسونو یو خاص پرده دی یو لیر دی که به ګیسونه اوس وایو نو هغه ګیسونه د نور نه چې کومه هیټ راغلی ګرمي راغلی دلته پرې ځمکه کې نو دا واپس کېږي ټیک ده چې واپس کېږي نو دا ګیسونه یا دا پرده بیا بار ته نه پرېږدي نو دا هیټ په دلته کې بیا په دې ځمکه کې پروت دی د اټماسفیر کې زموږ سره پروت دی نو دې د وجې نه به زموږ سره ټمپریچر لږ سیوا کېږي اوس په دې خبر ځان پوهې کې دا چې کوم ځمکه ده او دې ځمکې د چاپېره ته کوم ګرین هاوس افیکټ مختلف ګیسونه دا څادر یا دا لیر جوړ کړی دی د دې نه بغیر ګزاره هم نه کېږي مطلب د دې فایدې شته ډیپینډ د دې پیدا خو که فرض کړه دا څادر ډېر زیات پیر شو ډېر زیات مطلب د ګیسونو نو بیا د دې نقصانونه هم ډېر زیات دي نقصانونه دې ما په ډیټیل لیکلي دي خو زه د دې د فایدې خبره کوم لکه فرض کړه دې خو وګورئ سپوز دا زموږ سره ځمکه ده ټیک ده دا زموږ سره نور دی صحیح ده د ورځې په دې ځمکه باندې دا نور ولګي د ورځې خو نور لګي هیټ ته څه مسله نشته او چې کله نور پرېوت شپه شو ماښام نو دا هیټ نه دی دا به ټول بره لاړ شي سپیس ته به لاړ شي نو ستاسو په دې ځمکه کې مطلب ټمپریچر ماینس کې بیا چلیږي نو بیا هم ژوند ډېر زیات ګران دی یوازې انسانان نه مطلب مختلف ځناور دي هغه ځناورو ته مطلب دا ټمپریچر په انتهایی کم شي نو دې لپاره دا ګرین هاوس افیکټ موږ له لازمي دی پکار دی مناسب پکار دی ډېر زیات سټرانګ او ډېر زیات پیړ نه دی پکار دا ګیسونه ډېر زیات نه دي پکار اوس موږ د ګرین هاوس ګلوبل وارمنګ وپېژانده ګرین هاوس هم وپېژانده بیا ګرین هاوس افیکټ څه شی دی په هغې موږ دا خبره وکړه چې زموږ ځمکه د دې ځمکې نه چاپېره د ګیسونه یو لري مختلف ګیسونه وي هغې ته موږ وایو ګرین هاوس افیکټ د دې نور نه چې کوم هیټ راشي هغه هیټ دیو بار ته بیا نه پرېږدي پورته دې سپیس ته د زموږ د اټماسفیر نه دا هیټ واپس نشي تللی هغه دلته کېږي نو دې د وجې نه بیا زموږ د دې ځمکې دا ټمپریچر ورو سیوا کېږي دس از کالډ ګلوبل وارمنګ اوس په موږ د ګرین هاوسز ګیسز وایو مطلب یې دا دی چې کومه دا لیر جوړ شوې ده دا کومه پرده چې د دې ځمکې د پاسه جوړه ده دا د چا نه جوړه ده ما تاسو ته مخکې ویل چې د ګیسونو نه جوړه ډفرنټ ګیسونه دي هغه ګیسونه کې مطلب 3-4 قسم دلته ما لیکلي دي په دې کې په ټاپ باندې زموږ څه اولنی دی کاربن ډای اکساید ګیس او دا کاربن ډای اکساید ګیس مطلب 60% پکې کاربن ډای اکساید دی استعمال شوی دی د دې نه علاوه بیا زموږ سره میتین ګیس دی CH4 20% پکې دا استعمال شوی CH4 پکې څو دی هغه پکې 20% دی د دې نه علاوه پکې CFC کلوروفلوروکاربن دا ځان لګیس دی دا په دې فریج یا ریفریجریټر یا د ایر کنډیشن وغیره هغه کې دا ګیس جوړیږي نو دا پکې 14% پکې دا دی CFC او بل دی نیټرس اکساید او دا پکې زموږ سره دی 6%. اوس خو د کاربن ډای اکساید چې کوم سورسز خو ما تاسو په تیر لیکچر کې په دې باندې په ډیټیل خبره کړې ده څومره کمبسټن کېږي یا مطلب څومره جاندار چې د هغو چې کوم ریسپایریشن کېږي په هغه کې هم مطلب CO2 ګیس جوړېږي د دې علاوه څومره فوسل فیولز دا پټرول ډیزل کویله څومره سوځېده چې کېږي لنډه خبره ده په هغو کې CO2 ګیس جوړېږي هغه CO2 ګیس هم دلته کې که فرض کړه ډېر زیات و نو دا لیر به ډېر زیات پیړي چې پیړي نو دې نه هیټ بیا سر نشي پاس کېدی که فرض کړه دا لیر کم و نری و مطلب ګیسونه کم و نو بیا سره څه هیټ دي بار نه تللی شي بیا به دومره ټمپریچر سیوا نه وي خو دلته اوس دا خبرې یاد ساتئ چې واټر ویپرز هم په دې ګرین هاوس افیکټ کې مطلب لږ کردار ادا کوي که واټر ویپرز ډېر زیات نو دا هیټ بیا اوبه په باره نه پرېږدي او بل کلاوډس وریځې چې کومې دي وریځې هم دا هیټ بار ته نه پرېږدي لکه وریځ ده په کمه شپه یا په ورځ باندې وریځي نو په هغه کې بیا د ګرمي لږه ډېره شي دومره یخني نه وي ځکه چې کوم هیټ راغلی هغه هیټ اوس دا وریځ په باره نه پرېږدي نو مطلب کاربن ډای اکساید ګیس میتین ګیس CFC ګیس نیټرس اکساید ګیس واټر ویپرز او کلاوډز وغیره دوی دا ګرین هاوس افیکټ ډېر زیات سټرانګ کوي مضبوطوي نو چې کله دا شی نه ډېري نو ستاسو به دا لیر پیړي چې دا لیر پیړي نو دلته کې به ګرین هاوس افیکټ په ډېر زیات مطلب دلته کې به هیټ ډېر بیا زیات جمع کېږي دا هیټ به بار ته نه ځي نو مطلب مې د خبر دلته به بیا جوړ شي ګلوبل وارمنګ کلیر د دې ګرین هاوس افیکټ ته وجې نه بدل څه شي په دې ځمکې کې به ستاسو هیټ ټوله سیوا کېږي ګرمي به سیوا کېږي اوس که بالفرض که دا ګرین هاوس افیکټ ډېر زیات سیوا شو د هغې د وجې نه مطلب بیا زموږ په دې ځمکه کې د دې هیټ ته وجې نه ډېر غټې مسلې پیدا کېږي که دا هیټ ټوله سیوا کېده مین مسله د دې هیټ ته ځکه هیټ بار ته نه وځي دا ګیسونه یې بار ته نه پرېږدي که نه دلته یو پارټک شان جوړ شوی دی بار ته نه پرېږدي نو دې هیټ د وجې نه په دې ځمکه کې چې کوم مشکلات پیدا کېږي هغه اوس دا دي په
په دې کې اورنۍ خبره زموږ سره میلټینګ اف آیس کیپ اینڈ گلیشیرز. ګوره دلته کې د بارو ګورې دا فرض کړه زموږ سره ځمکه ده او په دې ځمکه کې مطلب دا زموږ سره یو غار دی او په دې غار باندې دلته کې زموږ سره فرض کړه دا پراته ده واوره آیس کیپس دي مطلب واورې یا ګلیشیرز دي. نو دلته کې زه به دا اوس ولیکمه دا ټیک دا زموږ سره فرض کړه ګرین هاوس د کاربن ډای اکساید او د دې مختلف ګیسونو نه دا جوړ دغه دی دا ګرین هاوس افیکټ دی دا ساده شان جوړ دی. نو دلته کې د نور نه چې کومه هیټ بیا راځي دوباره ورته وګورئ ټیک دنیا ته راغی دا نور نه دا هیټ راغی دا چې واپس کېږي دا نه پرې دلته کې هیټ سیوا شو که نه چې هیټ سیوا شو نو ستاسو به دا واورې نه دي یا دا آیس کیپ یا دا ګلیشیرز دا به زر ولیکېږي ظاهره خبره ده ته یو ستوري ته واوره کېده ولې غرمو ته کېنه د غرمو هغه واوره به ډېر زر ولی شي ځکه غرمو هلته هیټ ولې مخامخ زیات ورکوي نو دا واورې به زر ولی کېږي چې دا ولی کېږي نو بیا د دې فساد ډېر زیات جوړېږي. نو دې د وجې نه به بیا زموږ سره راځي پلاټس څه به راځي پلاټس سیلابونه. سیلابونه راغلل نو دلته کې ګوره ستاسو چې کومه فرټایل ښکلې ځمکه وه هغه فرټایل او فصلونه او هغه کورونه یا د سیند یا د دریابونو په غاړه چې کوم کورونه دي یا فصلونه هغه به تباه برباد کوي. څوک یې تباه برباد کوي دا پلاټ دا سیلاب. نو چې کله دا پلاټ دا خاوره یا دا فرټایل ځمکه خرابه کړي دې نه به یو ډیزرټ یو خرابه غوندې خاوره جوړه شي دا یو غټ نقصان دی. او بل پکې ما لیکلی سویل اوریجن سویل اوریجن خو به ډیفینټلی کېږي چې سیلاب راغی نو دا سیلاب د ځان څخه خاورې وړي خاوره به په ښکته وړي سمندر ته کلیر. او بل دی رایزنګ سی لیول لکه بالفرض که دلته په دې دغه باندې دا واورې زر رولې کېږي دا اوبه داسې رابهېږي نو دا خو به چېرته ځي که نه چېرته به ځي دا به راځي له دې سمندر ته فرض کړه زموږ سمندر نارمل دا سمندر دی نو دا اوبه چې کله را روانې دي ته نو دا به ورو جمع کېږي نو دا سمندر سطحه به راوچته شي سمندر کې به اوبه هم ډېرې زیاتې شي سمندر د اوبو به رازیاتې شي د څه د وجې نه دوه وجې دي یو خو د اوبه ډېرې دي او بل زموږ سره چې کوم دا خاورې ماورې وړي دا خاوره هم سمندر ته روانه ده. دې ته وګورئ لکه بالفرض که دا زموږ یو ګیلاس دی او دا بل ګیلاس دی نو دا ګیلاسونه مطلب نیم ډک دي نیم د اوبو نه ډک دي او دې ته ما ډېر شي خاوره ورته ولې څه شی مو ورته وم نو دوی به دا سطحه به بار راشي او دې کې نشي دا به برابر دی. نو دغه شی چې کوم سویل اوریجن کېږي نو سویل اوریجن نه خاوره وړي او سمندر ته رارسي نو دلته کې په سمندر په یخ کې خاوره جمع کېږي چې خاوره جمع کېږي نو څنګه چې د ګیلاس سطحه په بر رارسي سمندر به راوچتېږي نو دغه هم نقصان دی. بل دا خبره ده کلایمیټک چینج دا ډېره غټه مسله ده. کلایمیټک چینج دا دی چې مطلب زموږ سره کوم اټماسفیر دی په دې کې مطلب ډېر زیات چینج راشي. ګوره د باران ضرورت به نه وي شړ په تا به باران وشي کلیر او یا به مطلب ته باران غواړي باران به نه کېږي کلیر. نو په اوړي کې به انتهایي ډېره زیاتې ګرمي او په ژمي کې به بیا یخني هم ډېره زیاته وي. ګوره اوس چې کومه دا موسمونه روان دي مطلب دا د کلایمیټک چینج د وجې نه دي یا د ګرین هاوس افیکټ د وجې نه دي. لکه اوس دا مۍ روانه ده په دې مۍ کې مطلب دلته په دې علاقو کې څومره زیاته یخني ده بارانونو کې ګلۍ کېږي this is because of global warming یا green house effect دې د وجې نه کېږي نو کلایمیټ به موږ ته چینج شي. بل د global distribution of temperature اوس د دې خبرې مطلب دا دی چې چېرته زموږ سره دا green house effect یا دا ګیسونه ډېر زیات نو هلته به ټمپریچر ډېر زیات وي بنسبت هغه ځای کې چې چېرته دا ګیسونه کم نو هلته به ټمپریچر لږ کم وي هغه مطلب خو تاسو پوه شوئ. او ایوریج ګلوبل ټمپریچر مطلب دا دی چې د دې ځمکې خو خپل څه ټمپریچر وي که نه هغه به رایز کېږي او کال په کال به ورو سیوا کېږي او داسې بیا یوه سدۍ د بلې سدۍ نه به مطلب ډېره زیاته ګرمۍ د دې نه تېر چې کومه 1900 صدي وه په هغه کې ټمپریچر به دومره نه لکه اوس چې په دې 2000 صدۍ کې چې کومه ټمپریچر دی نو دا به ورو ورو انکریز کېږي سیوا کېږي به. ها دې کې بعضې خبرې ما نه دي لیکلي لکه بعضې خبرې ما د ځان سره په دې کاپي کې لیکلي دي په دې کې مطلب د پلډینګ خبره مې وګوره سیلاب به راځي د مطلب هاریکنز طوفانونه به راځي د هوا طوفانونه به هم راتلی شي او سمندر کې هم طوفان راتلی شي د دې دغه د وجې نه د دې ګرین هاوس افیکټ د وجې نه. بل ډیزرټیفیکیشن مطلب ما تاسو ته مخکې وویل چې صحراګانې به جوړېږي صحراګانې به څنګه جوړېږي چې دا سیلاب راغی او دغه فرټایل ځمکه مطلب سیلاب تباه برباد کړه هغه ځای یې داسې صحرا غوندې کې جوړه شوه. د دې نه علاوه په اګریکلچر او په لایف سټاک باندې به د دې غټ اثر دی. اګریکلچر مطلب بوټي یا ځناور ټیک ده بعضې بوټي بعضې ځناورو مطلب دا زیات هیټ نشي برداشت کولی او یا مطلب دغلته کې دا کلایمیټ چینج شي نو دغلته کې دغه جاندار مطلب ژوند دغه ګرانېږي. د دې نه علاوه فوډ شارټیج د دې ګرین هاوس افیکټ د وجې نه د فوډ شارټیج هم راځي د هغې ډېفرنټ وجې دي. یو خو دا ده که سیلاب راغی چې ستاسو چې کوم فصل هغه ویوړ مطلب فوډ شارټیج راغی او یا په دې زیات هیټ کې مطلب بوټي سوځي خرابېږي
نو بد دغه باندې مطلب د انسان لپاره چې کوم خوراک جوړېږي هغه به کمي خوراک به کمې به راځي او سپریډ اپ ډیزیزز ډېرې زیاتې بیمارۍ به هم د دې د وجې نه مطلب په دغه ځای کې لګي چې کوم ځای کې ګرین هاوس افیکټ شو نو دا خو زموږ سره د ګلوبل وارمنګ په باره کې خبره شوه بیا د ګرین هاوس افیکټ په باره کې خبره شوه اوس اصل کې موږ خو دا مخکې ویل چې دا نارمل موږ له پکار دی که دا نارمل نه وي بیخي دا ګرین هاوس افیکټ نه وي نو د ورځې چې کوم نور لګېدی نور چې وي بهرحال تا ته په ټمپریچر پوره میلاوېدی ستا به ګرمي یا ټمپریچر برابر وي خو چې کله نور پرېوته نو بیا به حالات خرابېدی بیا به ټمپریچر انتهایي ماینس ته تللی خو دلته کې بیا که پرس د ټمپریچر ډېر زیات سیوا کېږي نو بیا دغه نقصانونه دي نو اوس که دا شی ډېر زیات سیوا کېږي نو دا به کنټرولو څنګه د دې اسانه خبره ده کنټرولولو دا ګیسونه دي کاربن ډای اکساید میتین سی اف سی او نایټرس اکساید بس دا کنټرول کړه نایټرس اکساید سی اف سی او سی ایچ 4 میتین او سی او 2 دا چې رسونه جوړي هغه اکټیویټیز کم کا مطلب تاسو به ګرین هاوس ګیسز کم شي چې ګرین هاوس ګیسز کم شو نو تاسو به دا پرته بیا نسی نری شان جوړي نری نو چې دا نری ونه دي نو بیا سره صحیح ټ پاس کې دي شي دا دی واحد حل دی مطلب زموږ سره ګرین هاوس افیکټ مونږ کمول غواړو څنګه کمو بس دا ګیسونه دي دا ګیسونه د انسان د مختلف اکټیویټیز د وجه نه جوړېږي بس انسان د هغه اکټیویټیز کم کړي نو بیا به دا ګرین هاوس افیکټ کمیږي په دې به که خیر بیا ځان خبره کوو ان شاء الله د کاربن ډای اکساید په باره کې موږ ټاپک کړی دی او د باقي چې کوم ګیسونه دي سی ایچ 4 میتین سی اف سی او نایټرس اکساید د دې په باره کې به ان شاء الله په ډیټیل بیا خبره کوو خیري نو زه امید کوم تاسو د ګلوبل وارمنګ یا د ګرین هاوس افیکټ په دې ټاپک باندې پوه شئ بیا به که خیر ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ